معاذ بن جبل رضي الله عنه بيجني كلام معاذ بن جبل سخا سيتي حلال وحرام بني ديب أمت كي طولنا خبويك رد مشهورة قصة سدا من سوزو بيري بان كري لا يمن تلي قلو جندة دولة مو بلاس كده سي خبري دا مرق پا ٹیم کی دا ارمان دا دریو خبرو کڑاو دا علماء سر دا ناستی دا جمی دا شپو دا تاجود او دا ووڑی دا ورزو دا روجو عجیب ارمانی وو دا ووڑی دا ورزی روجا یا غسم اگدی او پا دا مناسبت سر دا برکتی ورزی دا دا روجو ورزی دی نو پدی نه ورزو کی چې لسم خو اختر دی اختر بروز روجه نیو حرام دی پدی نه ورزو کی کسوک دا نه ورز روجه نیوی شی دیر بورا دی کسوک بکی وونی سی دیم دیر خده داغا نه لگ را کت دی کسوک پینزو کم سے کم یو پینزو بکی سڑا وونی سی دا عرفات روجه احتمام دیر پکار دی خیر دی دا ورزی گره بیا پتا نلیکی د ډیرو عبادتو باره کې دا خبره سړي له جذبه ورکوي پته یې تاسو بوته سوچ کړی او کنه زما خپله دا تجربه ده چې کله سړی عبادت کې سستی کوي کنه او دا خبره ځان ته مخې ته کړي چې بیا پته نه لګي چې دا ورځې په ما راځي او کنه نو بیا سړي کې جذبه را پیدا کیږي نو د روجې یو خو به د معاذ بن جبل د دې ارمان هم لږ محسوس کوي چې هغه د څنګه ورځو ارمان کوي د هغوی روجې زموږ د پشان ویم نه زمونږ څه روجې هغوی چې به روجه ونیو صاحب راپاسي و هغه ماښامه پورې به د هغوی ویښو منځ کې به چېرته لږ ارام وکړو دغه شان د هغوی عباداتو مصروفیاتو نه د سهولیاتو نه د پنکې نه د عیسیان او په هغې پسې هغه ارمان کوي نو دا موقع ده که څوک په دې ورځو کې ثوابونه ګټل غواړي او که یو څو ورځې د کار نه او د دنیا نه سړی دکې چوټي وکړي دا هم نقصان نه کوي دا هم نقصان نه کوي نقصان به دا وي چې دا ورځې بیا راشي او ته په دنیا کې نه یې دا به بیا لږه سخت وي نور دنیا ده که نن پکې نقصان وکړو سبا به دا نقصان بیا پوره کړو او که سبب نقصانو کې یو بل سبب پوره کړو چېرته تختي خو را نه کنه کنه تختي کنه موږ دې تختو موږ د دنیا نه تختو موږ په دنیا پسې بنډې وو موږ د دنیا نه کله تختو نو غم یې مه کوه کله نا کله که د دې آخرت ته لاسه دنیا ته نقصان ورسي نو داسه نقصان نه دی نو که د دنیا د لاسه د آخرت له نقصان ورکو دا نقصان دی دا ډېرې برکتي ورځې دي رجوع بگی خاص احتمام پا کار دی خاص احتمام دانن دری ورزی تیری شوی سا خوش قسمت بای جلا دری ورزی روجی نیولی یا پا دی دریو کی یو یا دو نیولی مخکو تم موقش دی شپا گورزی نوری پا دی دی نا احتمام او کئی پلا گتم دا یو سڑا بوی چی واجب خونه دی گا نا آره خبره که بتا دا که چی واجب خونه دی یعنی حدیث کرا جی رسول اللہ علیہ وسلم بدا نه ورزی رو جینی وی اوی خیر ایام الدنیا دنیا غور ورزی دا نو چلی دنیا پا غور ورزو کی تر رو جی ونی سیستا سخیلی یا اللہ و تر رسوم را جر درکی پا مکا خو منگ دا خبر نکو چی واجیب خونه او کسی تا تو ویم چی دی مزدورین بغیر مری نبی ابو تماس رسوم را سخت جواب بما دراتی اخو دین دی په دین کې چیرې دا قصې شو چې واجب خونه دي او زه خیر دی او زه خیر دی هر څه لاړو ختم شو اهتمام په کار دی او د دې کې زموږ د پښتانه انتهایي کمزوري دي حقیقت ویم که څوک بې خفه کېږي الله دې خوشحاله کړي د عرب د دې ډېر اهتمام کوي او زما خو د دوی سره ډېر وخوشو دا هغه وړوکوالي نه چې کومو سره هم زه پاتې شوم د دې خوب باقاعده اهتمام کوي نهه ورځې او اوس لاړ شه حرمینو ته او دلته سعودي عرب کې چې کوم غټ جمعتونه دي هغې ریاض کې عفوا دلته ریاض کې چې کوم غټ جمعتونه دي هغې ته ورشه باقاعده د روژه ماتي اهتمام پکې کیږي ځکه چې خلک روژه ماتی کوي او چې اهتمام کیږي معنی ده چې خلک روژې نیسي
روجيني ني ولنه اهتمام ده سكي وسله بوي جي منغا نيج دي ورزو كي غا ميا شدا سي بو دا كا تيرا كلا تبو كلا وي وزنوري نس كلا سله دي دي عبادت سره عدد شي كان معاذ بن جبل بس جاري دي عجيب سله دي كلا دي من خو من خو دا سوجي كي دي شي دي سي وي يا دي سي وي لو وي شي كم ورزو بس جاري كم ورزو بروجو بس د جيمي ولي لندي او جمعي روجا ساني دا قد وولي بروجو بس جاري او تاجود د وولي د شبي يعني چا قد لندي دا نوي د جيمي اغا يخومي سلي دا خوب مورزي برستن مزم كي دا ويدي سي عباداتو